دا د کابل ښار په غازی لوبغالی کې د سولې روانې پروسې په اړه جوړه شوې غونډه ده چې ډیر ویناوالی حکومتي چارواکي دي. د کابل والی دې غونډې ته د خبرو پر مهال ویل چې دوی له منتخب او د رایو په اساس نظام څخه خپل ملاتړ اعلانوي او اجازه نه ورکوي چې د تیرو دوو لسیزو لاسته راوړنې له لاسه ووځي. دوی وایي چې د سولې په اړه هره پریکړه باید نړیوال تضمین ولري. ما میخواهیم که یک نظام منتخب و مبتنی بر آرای مردم داشته باشیم، نظامی که در آن دستاوردهای دو دهه اخیر حفظ شود، از ارزش‌های قانون اساسی ما که به اراده قاطع مردم افغانستان از طریق لوی جرگه تاریخی تصویب شده پاسداری گردد. به سوال پروسه روانه ده او ده جمهوریت ده غد او د افغانستان خلق و تعهد کو دغه پروسه که معلومه ده او مون غواړو دغه پروسه که باید بین المللی عرب پریکړه چې د سولې په حق رکیږي باید بین المللی تضمین ولري. سره له دې چې دغه غونډه د سولې په اړه د حکومتي دریس د ملاتړ په هدف جوړه شوې وه، خو دې غونډه کې ځینو ویناوالو د روان وضعیت په اړه اندېښنه وښوده او له دې وضعیت څخه یې پر وتلو ټینګار وکړ. دوی وایي له اوسني وضعیت څخه د وتلو ښه لاره دا ده چې یو ائتلافي حکومت جوړ شي او هغه حکومت بیا د نړیوالو تر نظارت لاندې انتخاباتو ته زمینه برابره کړي. یک ائتلاف شکل بگیره، دولت ائتلافی، بالاخره یک سیستم به وجود بیاید که قانون انتخابات و همچنان کمیسیون انتخابات، کمیسیون شکایات انتخاباتی و نهادهای زیرب و تحت نظر سازمان ملل متحد یک انتخابات همه جانبه با وجود بیاید. کابل کې د حکومت په ملاتړ دغه غونډه داسې مهال ده چې له تیرو دوو اونیو راهیسې پر کابل سربیره نورو ولایتونو کې هم د حکومت په مالی ملاتړ ورته غونډې جوړې شوې دي.